یو نظم دی وی راشه جانانه نن زما د ژوند قصه واوره راشه جانانه نن زما د ژوند قصه واوره او زر دې کولاو کوو په غوږ وي پوره واوره سترګې چې وغړېدې ځکه له دنیا ته راغلم یو خاموشي شوه د اذان لره ملا ته راغلم زه به په ځمکه چېرته نه وم تل اوچت به وم او د چا په غېږ د چا په اوږو د چا په سټ به ومه ما که په مخ چاله پړک ورکړو نو خفه به نه شو زما لاسونه به یې ښکل کړل خو غوسه به نه شو سترګو رب کې دغه ښکلی شانسات تېر شو لکه چې سیل وي د مچو په سر اوچت تېر شو د لیونتوب د زندګۍ نه چې مې ژوند بهر شو راته د غم یو لوی پنډوکې هغه دم په سر شو پلار مې ویل اوس دې وخت کور د تېرولو نه دی اوس خو ډېر لوی دی اوس په کور د ایسارولو نه دی زه لیونی وم زه په دې خبرو څه پوهېدم زه لیونی وم زه په دې خبرو څه پوهېدم که زه خبر وای زه به چېرته هم داسې نه خویدم او بس مسافر شو یاران او هغه سین پاتې شو لکه چې مور یې مړه شي زوی ته یتیم پاتې شو بس مسافر شو یاران او هغه سین پاتې شو لکه چې مور یې مړه شي زوی ته یتیم پاتې شو هلته چې لاړم بل شانزې و نظارې وي پکې هر خوا رڼا وه د ژوند ټولې قرینې وي پکې د ښایستونو به دې ځای کې زما حال ته ګوره او په سرو غرمو کې ته زما په سر رومال ته ګوره زما نصیب بس تړلی په بیلچه پورې او زما ګزران جومات دیره و تر باغیچه پورې و په ما خولې به بهېدلې ښه به ستړی وم ما ته به یې خر او سپی ویل خو زه به غلی وم او زما خفګان له به یې ډېرې بهانې جوړې کړې زه به یې ځلم دوی به سپینې شان کپړې جوړې کړې او زه داسې نه وم زه د کلي د جرګو سړی وم زه داسې نه وم زه د کلي د جرګو سړی وم زه خو د ناز سړی وم زه خو د پښتو سړی وم نر وم پښتون وم خو بېوسه وم ما څه کړی وی او اجل مې ښه نه و که مې بله اراده کړی وي او کور ته بیا هم نه راتلم خو ډېرې مجبورۍ لرالم کور ته بیا هم نه راتلم خو ډېرې مجبورۍ لرالم 3 کاله شو بس دې خپلې ابۍ لرالم اوس کله هلته او کله دلته زما داسې ژوند دی او زړه مې په چغو دی هر وخت را سره دی په جنګ دی یوازې زه نه یم نورم داسې زلمي موجود دی وجود نه ډېر ښه دي خو زړه کې سوري موجود دي یوازې زه نه یم نور هم داسې زلمي موجود دي وجود نه ډېر ښه دي خو زړه کې سوري موجود دي او ما پکې ګورې او زلمي نه څه پوښتنه وکړه ما پکې ګورې او زلمي نه څه پوښتنه وکړه نو په ژړا شو راته یې ویل زړه مې لوخړه وکړه راته یې ویل منم چې ښه شوم ما روپۍ ولیده خو کاش چې لاړم په کفن کې مې ابۍ ولیده او نجیب افغان چې ورته وکتل نو ښه یې وژړل نجیب افغان چې ورته وکتل نو ښه یې وژړل غمونه یې ټول کړل او د اوښکو پیمانه یې وتړل کور ته چې راغلم نو په کور کې پریشاني غوندې وه کور ته چې راغلم نو په کور کې پریشاني غوندې وه او مرغوسو شور کوو خو بیا هم خاموشي غوندې وه او په دې خو پوه هم چې بابا خو مې نیمګړی تلی و په دې خو پوه هم چې بابا خو مې نیمګړی تلی او زما بیلتون ګوره ضعیف عمر کې ښه رټلی و ما ویل دا خلک بس خاموشه د بابا په غم دي ما ویل دا خلک بس خاموشه د بابا په غم دي خو څه خبر چې تیر شوی په دوی بل ماتم و هغه چې چاله به زه ګوره په ډالۍ راتلمه هغه چې چاله به زه ګوره په ډالۍ راتلمه د هغه مور خپله چې زه به په مستۍ راتلمه هغه د ژوند خوږو ما سره وفا ونه کړه او خبر ترې نه شوم ګوره ما یې جنازه ونه کړه زما خو دغه ژوند تیر په اسویلو کې شولو بچي مې هم د جهالت تور تیارو کې شولو خوله مې د وینو ډکه زړه باندې سوری یم خلکه خوله مې د وینو ډکه زړه باندې سوری یم خلکه خو ګوره بیا هم د هر چا نه زه پردی یم خلکه او څوک په موبایل نه خفه و چا ګړۍ غوښتله ستړي وجود مې بس دمه د زندګۍ غوښتله او زه چې مسکی شم په خوله باندې خندا کومه زه چې مسکی شم په خوله باندې خندا کوم او په چل ولو په دوکه باندې ادا کوم سونډې خو غړکم په تندي باندې مې سوکي وي سونډې خو غړکم په تندي باندې مې سوکي وي خو راشه زړه مې دننه وګورئ بس کوکي وهي او ستا ژوند تباه شو ګرانې ته راته خیرې ونه کړي ستا ژوند تباه شو ګرانې ته راته خیرې ونه کړي او خپل زړه مې ډک دی چېرته ته راته ګیلې ونه کړي دا خو کور نه و د غمونو په زندان کې تیر شو ګلې ستا ژوند هم تل د اوښکو په باران کې تیر شو خدایه تر څو پورې به زه تا ته افسوس کومه خدایه تر څو پورې به زه تا ته افسوس کوم او دنیا خو پرېږده اوس په دغه ځای له سوچ کوم ربه په دغه نعمتونو کې مې هیر نه کړي او دنیا خو څه کې چېرته دغلته مې ګیر نه کړي او نجیب افغانه بس ککړه د رانغاړه نوره دنیا پانی ده ورکوي به مرګ له غاړه نوره دنیا پانی ده ورکوي به مرګ له غاړه نوره